السلام علیکم مرګرو زم تاسو ورو تاسو مرګره جنید خان بجرید خان افیشل چینل کې د الله هر کلی وایم ویډیو کمپلیټ ګورئ تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری ټانګه ده او پکې زنانه ناست دي چې ډیر انتهایی ځان پټکړې مطلب دا د 1911 ویډیو ده د پیښور پیښور 1911 کې څنګه را دې ویډیو را سره کمپلیټ ګورئ یقینا تاسو به ډیر خوښ شئ ډیر زړه یادونه دي پکې تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری د ټانګې دور او زمونږ حیادار ټایم چې کم کې کم ٹائم کے زمو زنانا ڈیرے حیا دار ونن سب اتا سو گرے دا دا کما بور کچ تا سو لا سکرین من کاری دا ڈیرے کم ملاوی کی تا سو لا پر نظر باندے انن سب دا بو کی خلق لا پزان بد کاری سنو زنانو لا پدی ور کو باندے زن بد کاری دا زی بتا سو لیدل وی زما خیال اشنا غری دا پھر دوست اگر گیٹ تے مطلب تا سو پدی دغه باندې کاری زیونه پکې ګیس کوي په کمنټ کې وایي چې کوم ځای پکې ستاسو خوښ دی یا کوم ځای پکې تاسو پیژنئ یا پیښور کې اوس کوم ځای کې چینجز زیات نه راغلی دا پیښور هغه ځای دی خو دا ویډیو چې هر چا جوړه کړې ده د 1911 تاسو ګورئ بیخي چې رش نو اسم نو خلک په سایکلو ګرځېدل پیدل به خلکو ټریولنګ کولو ټانګې وي هغه ټایم کې اس پی وي خرونه په دې باندې به خلکو یو ځینه بل ځیله سفر کولو تاسو وګورئ په سکرین باندې ډېر د حیا ټایم او ډېر زبردست وخت زمونږ مشرانو تیر کړی دی نن سبا چې کوم دی داسې دور نشته نن سبا داسې ټایم نشته دی ډېر پخوانی دور دی 1911 مطلب د ډېرو خلکو پیدایش نه مخکې مطلب 100 سال مخکې 110 سال مخکې اوس 2021 دی او دا 1911 مطلب 110 سال مخکې دا ویډیو جوړه شوې ده داسې چې اوسنی چې کوم دور دی څنګه دا زمانه څنګه تیزه شوه تاسو وکتل بیا راتلونکي ټایم به څومره تیز شي فیوچر کې تاسو وګورئ زمونږ چې کوم نوسان وسي هغې بیا زمونږ دا دور ګورئ له به هغې پورې خندا ورځي زمونږ نیکیان داسې ساده وو لکه زمانه ورو ورو تیزیږي ټیکنالوجي اډوانس کیږي او چې کله ټیکنالوجي ډیره زیاته اډوانس شي مطلب هر څله اپروچ ډیر شي هر څله رسیدل ډیر شي نو بیا به قیامت راځي دا هم د قیامت یو نشانی ده چې ټیکنالوجي به ډیره زیاته اډوانس شي نو تاسو کتل دی ویډیو کې خلک پیدل ګرځېدل په سایکلو دار سایکلو زما خیال دغه ټایم سایکل هم نه وي پیدل دورو د اسپ دورو د خرو دورو د ټانګو هغې باندې به خلک ګرځېدل پیاده ټریولنګ وو ساده ټایم وو پیښور کې بیخېړو رشونه اوس تاسو وګورئ پیښور کې د دنیا رش یار د قدم مطلب ډېر زیات رش وي پکې یار هو ټیکنالوجي اډوانس شوه 2021 تا وګورئ او دا د 1911 وګورئ د ځمکې اسمان فرق دی پکې څنګه تاسو له موږ چې کله ټیکنالوجي وګورئ د اسپ دور دی خلک په اسپو باندې ګرځي مطلب دا ټانګو دور نو ډیره زړه ویډیو یار تاسو سره ما شیر هم په دې وجه کچې زاړه یادونه دي پکې زموږ خواږه مشران دي پکې غټې غټې شملې دي پکې تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری شملو والا خلک د بورکو والا خلک ساده خلک هغه خلک چې دی پرځوي هم دا خلک و یار جنتیان خلک دي یار تاسو څه ګورئ دا کومه ټیکنالوجي ده یار که یو سړی ګناه کوي هم نو ټیکنالوجي په وجه کس ګناه کې انوالو شي ټو نه غټه ګنا ذریعہ چې کومه ده هم دا سوشل میډیا ده بس ښه دی په شیئر کړه نو خو ثواب بدل له میلو شي او که غلط دی په شیئر کړه تر قیامت پورې چې هغه څومره شیئر کیږي دومره به تعالی مطلب ګنا ملاویږي دومره به تعالی تو پکې ګیریږي نو کوشش کوئ چې په سوشل میډیا باندې غلط څه شیئر نه کړئ چې ستاسو پکړ وي پکې دا یو وړه غونتی ویډیو وته سره ما شیئر کړه ستاسو د انټرټینمنټ لپاره له پیښور زاړه یادونه زموږ خواږه مشران نو امید لرم ویډیو به ستاسو خوښ شي وي کمنټ کې خپل رائے مو سره شیئر کړئ ویډیو هم خپل ملګرو سره شیئر کړئ کمنټ ضرور کړئ والسلام